دوګه اسکه نو خدای دا پارا رسول دا پارا د وړه جان د پیغمبر دا پارا بلګره آیس مسکه یا بدن روڈ لگی یا بدن پلار لگی ہے اس گھر دی مخر او بھائی بھائی کے ٹول ہوتا ہے بھائی غم نہ دے جو ہے اس مس کے ہے اس خشن لے داشی ہمیشہ مقبلہ اس بخواہ بھائی مانم سے مجھے زمانے بابا سے مار گئی بھائی چکمر نہ ویسے مڑ وی لوکا بھے ولی زمان اخبر لو اس مخبر اگر چھ میرے زدا جی مجھے نے مڑ ولی جم دی ہم لڑڑ کسی جم دی ہم خدا را غرور بسے بس مڑ ہی ظالم مر کر نہ ہے اس طرح سے سو گئے اس خر سے یہ خبر تے بہت لڑکی ایس مسکی ایس خشیز ندی مانا شکرہ تو گل پشان جرور لڑا زکڑی رشل با خوراو پس گولی نشبا زین نشبا پس گولی یہ خدا جرور لڑا جدور دنیا خوش علی را نصوری نیدن زلو بس لو خلو بخلو رانا لارو دوست معمولیش خبر اسی خبر نوا اگلی مخی معمولی جنگ جکڑی بولی باقی با لنو نو او پس اقنو سی چایو با ناشو با چایو کرانا دا سی لارو سی بس ما پی تماش را وارا لو میشنا سلاغ وقی نوائی سی برا شکیم نیم پیشی بی کانجی سو گئیس که نو خودی دا پارا درسول دا پارا دوڑے جانے دے پیغمبر دا پارا بلگرے آئیس مسکے آئیس مسکے گئیس کے نبیا بابر کا سماس سے مبالی یا بدن روڑ لگی یا بدن پلار لگی آئیس گورے دی مقر او بھائی بھائی گئی ٹول ہوتا ہے بھائی غم نہ دے جو آئیس مسکے آئیس خشن لے لگو وقت نبی پر شروع شروع دماغو میں کار پر خودی پر نو خوب راضی خوب سره مې نه وی خوب نشته لري پکې ولټه شو کیری دي دماغ به کار نه کوي کده رسوګ دې زما خبره کوي نو هغه باندې باندې بدلږي یا مال ګر ټول ته مې نصیحت دي وصیت مې مداري دعوت مې مداري شه یا به ځان بلار بیا نه وې یا به ځان رور بیا نه وې یا به مو روڑا قوان دے بیالا بے کدا بیالول گوارے نو آئیس کے کو کدا بیالول نو گوارے نو میس کے توبہ دے واسے مقابر کی زمارہ بلار نکم توبہ شی آئیس بس اکڑے لنے روڑم نو میرے شر روڑم واس مانا پی دا گل پشان دے روڑ لڑو مانا پی دا گل پشان دے روڑ لڑو مکہ بے نشی نشیخ عزیز نہیں